هر استرگا جړیدون کې او هر مخ غم زپلې دا د نامتو نوموړی شاعر او د ریډیو پاکستان پخوانی ډایرکټر لایق زاده لایق د جنازې هغه منظر دی په کم کې چې د زندګۍ د ټولو شوبو سره تعلق لرونکو خلکو او تنظیمونو په لوی شمېر ګډون وکړو په دې جنازه کې د شاعرانو او د ادب سره شوق لرونکو په لوی شمېر د لرې لرې نه راغلي تنظیمونو هم ګډون وکړو لایق زاده لایق د سوات خصوصا د مدین یو هغه نوموړی نوم و کم چې په ډېر وخت وروستو هغې د حکومت پاکستان د طرف نه د صدر پلاس ایوارډ هم اخیستی و لایق زاده لایق د ریډیو پاکستان پخوانی ډایرکټر هم و د لایق زاده لایق بلحاشه کتابونو مصنف هم و د پخپله شاعرۍ کې د خپل ملک قوم او د پښتو لوی نوم ګټلی دی لایق زاده لایق خبر چې څنګه نن سحر په سوشل میډیا باندې خور شو نو هر سړي د یو بل نه پوښتنه کوله چې څټې به جنازه یي او څټې به راوړي لایق زاده لایق د پېښور په یو روغتون کې په حق رسېدلی و او نن هغه خپل ابایي کلي مدین کې خاورو ته وسپارلی شو لایق زاده لایق ډېر کتابونه مصنف عمو او هغه په خپله شاعرۍ کې د دې ملک د قوم او د خاورې ښه خدمت کړی و شیر علي خان بشرخیل ملکان ٹی وی مدین سواد.